په دې خبره کې هیڅ شک نشته چې په کرم ایجنسۍ کې د تیرو 15 کلونو پورې د ترهګرۍ او فرقه‌ییزو نښتو وروسته په ټوله سیمه کې د امنیت وضع پزای شوې ده او د حکومت ریټ بحال شوی دی. د امنیت وروسته د فرقه‌ییزو نښتو پرمهال بې کوره شوي د کوزې کرمې د مخیزۍ د بنګش قبیلې اولس کومو چې د ړنګ کورونو د دوباره آبادکارۍ ډېره حده پورې ترسره کړې ده او خپلو کلو کورونو ته وپ شوي دي. خو د بده مرغه د امن راټینګېدو وروسته د مخیزۍ د دولس کلو سیدون کی اوس هم د بشمیر استونزو سره مخ شوی دی. د فرقه‌ای زونه خطو بر محل د دوی یو های سکول، د جنکو دوا پرایمری سکولونه او د هلکانو دوا پرایمری سکولونه په بیخی توګه نړیدلې دي. د هسپتال نشټوالي له کبله د سیمې اولستا د صحت مشکلات دي. د دوی بجلی نشته، همدارنګې نورې ډېرې ستونزې دي چې د سیمې خلک وخت په وخت د خیبر نیوز په واسطه اعلی واکمنانو ته څرګندوي. خو ولې تر دې دمه حکومتي چارواکو سترګې پرې پټې کړې دي؟ د دغو ستونزو په هکله د سیمې دا دریام کول دے چې موږ خپل کورونو ته راغلي یو. سکولونه یې مو بالکل ړنګ دي، سکولونو سہولیات نشته، ماشومان مو بې سواده بې تعلیمه پاتې شو. سراسره دلته هیڅ بیچو یا د ډسپنسری پروګرام نشته. مو ته ډېر غټ مشکل ہوتی. نو مو د حکومت نه دا غوښتنه کوو چې د سکولو او د بیچو د زر تر زره مو ته جوړ کړلی شي چې مو وړکیو د مو د مشکلاتو څه نه څه مخنیوی وکړلی شي. لکه دا کوم پیکیج مو ته میلاو ده، دی پیکیج نیمو نن سبا وخت کې یوه کمره یو کچنه نه جوړیږي. لږ بجای دی مو ته دوه ګونه میلاو شي. او دی نه علاوه دی کومې این جی او دی د مو څه کوم مشکلات دی، مو سره دا شانه بشانه کوشش وکړي دا مصیبتونو کې څه دی مو حل شي. بجلی خو حد نه زیاته ستونزه دی مو ته. دا دوه کالو تیرېدلې باوجود مو نی مین لین شته دی او لینک څه کومې ستنې دي، کمبې دي او ټرانسفارمری دي. دا مونه پساداتو کې وړي شوې دي. موته دې توي باندې دې پلا ډېر زیات ضرورت دی. څه مو ساده نه او لزای نه ډېر لري. څه کله مو څو موته ډېر مزال پریوزي. نه دې سړک چې مو پرې کېږو ساړه وي بوي ژمي کې، او کله څه سیند راشي او بور کې راشي نو بیا موته سره پرې کېدلو ډېر زیات مشکلات دي. دې وجې نه مو حکومت ته دا اپیل کوو چې موته پلا باندې ډېر زر کار شروع کړی شي. د سیمې خلک خدا خبره کوي چې پلیټیکل چارواکي دوی سره د ستونزو هواریدو لوزونه کوي، خو د کلونو تیرېدو باوجود په دغو لفظونو هیڅ عمل نه دی شوی. د کرم ایجنسۍ پولیټیکل چارواکو د خیبر پختونخوا گورنر فاټا سیکریټریټ اعلی واکمنانو ته پکار دي چې د کرم مخیزۍ سیمې د اولس ستونزو هوارېدو په لړ کې د کوټلي ګمونه پورته کړي. کیمرامین محمد باسط سره اقبال حسین اقبال، خیبر نیوز، مخیزۍ، کوزه کرمه.